قابل استاد امن د سورنی आवाज دراشي باګرام ته د بیرته د سندرو په خبر ش نور د خووبد شاعری ماته استوی چې د په هر دور کې د وخมายاري شاعر تي چې دا نو دا ژوندۍ پاتيكي خپل وجود برقراره ساتي فکمدغه وخت په وخت پزې پاتيكي اذان کیږي د خدای مخه تخپل هليګ دما د چا نامه مې سم دستي د خلین راوزی ترڅو چې په وطن کې نظریه د جنگ حسابي تر هغه به ذهنونه او جذبي د جنگ حسابي چې کومي د پموش په سینساب کې جوړې کړي سرکاره یا وورځ په دا کې سي په جنگ حسابي یاسر اکرمل روغاني را سره ده روغاني صاحب ډېر ځا ته مننه چمشتم وخت راک ډېر مننه هر کله درته کومه کله <سؤال> چې ذهنونه او جذبي پټولو <سؤال> کې د جنگ کیسې نو بیا خو زائر خبره ده په شاعري کې به هم جنگ یاديږي د جنگ شاعري موليري <متحدث> کې ده کلهش اصل <سؤال> کې چې کوم حالات <سؤال> دی او هغه په مونبان یې سر انداس کیږي هغه کده جنگ په شکل کې دی هغه کده نور هغه سي حالات چې کوم ګرد ور ډول حالات دی په پښتنه سیمه په پښتنو لسباندې نو زائر خبره ده چې شاعر چی نده بیا د ام وګړې په نسبت باندې چې دینو بیا ډېر حساس وي او یو خوز نه ګړنم چې په دې حالاتو کې بلا سو دسیوی چې هغه حساس نه وي پاتي هر څوک حساس پاتي دی خدای له چی شاعر له خدای تعالی کوم هنر ورکړی کوم اغه چې کوم هغه خپل ایکسپریشنز د کوم اظهار دغه په کومه طریقې کولای شي په لفظونو کې نو دغه همدغه د جنگ او دغه د بدمنۍ او دغه حالات په بیا خامه خازمونه په دغه شکل کې شیدل نو هغه دا اظهار کوي نو چې څنګه حالات ونوم هغه سی بابت تصویر کیږي په شاعرۍ کې او د شعر او د شاعر ذکر مو کنه راتوي لسی چې څومره وخت کې چې شعر لیکي یا د کر کله رئیس شاعر ریاست شاعر خو لاوسم شاعر نه یما بهر حال د ادب د یو ادنا ز دکړيال په حیثیت باندې یو چنې په حیثیت باندې با قاعده تور چ دینو د 2011 سم د 2010 نه شایری کوم او تروسمو کومه شیری ټولګه چاپ شوی د کنا یوازې په ټولنه زرو شنو یبه نه شیری تروسب پوری زما دری شیری ټولګي چې د چاپ دی یو په 2005 سم کې د زلمه خیال په نوم باندې یو په 2000 اتلسم کې د زړه پجړاس پکېږي په نوم باندې یو په 2000 شلم کې د ژوند حادثه ده په نوم باندې او هغه سره زما یو تذکیروم چاپته د ډیر د شاعرانو د لورای ستوري په نوم باندې او دا محل چې دی نو دوه کتابونه یو زما د انفل تحقیق ده د سوز مزاحمت په نوم باندې او یو چې دی نو درې د انیلون شاعري چې دونه داله دا دا چاپته دا مرحله نتيری او دغه چې اوس په ټولنیزو رسنیو باندې په فیسبوک یا په نورو ټولنیزو رسنیو باندې اکثرا شاعران ځلمه شاعران شيرونه شير کوي خپل غزلې همالت خلکو سره خپل منوال سره شریکوي فکر کوي د ټولنیزو رسنیو په شيري ټولګو په چاپ باندې کوم غيظ بریسته ده کنه لکه په خواب شيري ټولګي ډېره چاپی دي اوس کم چاپیږي کنه اوس زیاتې په خوا کمي وي ا شيري ټولګي چې د نو دا زما خیال لږوسم د مخ کې نه زیاتې چاپیږي خو دا د چیلکې سوشل میډیا چې کوم اسانه ذریعہ راغلي دا نو هغه چې دنو دا بدلون راوسته را چې خلک د دغه کتاب غستو طرف ته یا دغه لوستو طرف ته چې دنو نمره رجحان نور کوي بلکې یو چاته د کوم شاعر غزل پکاروي کوم شاعر ورته پکاروي نو هغه د یوټیوب په ذریعه باندې یا د فیسبوک په ذریعه یا د ټیک ټاک په ذریعه باندې هغه خلک سرچ کولې هم شي او خپل هغه مخې ترازي بل استاسو پرنګا چې کوم خلک ادب ته چې دین او غو خدمت کوي په دغه طریقه باندې چې امریکا کې چې دین او غا ریکارد کوي او غ خبري په سوشل میډیا باندې نو په دغه ذریعہ باندې خو ډیر شاعران چې دین او غ مخه ترازی او خلک یې اوسې <سؤال> چې څنګه او رې په سوشل <سؤال> میډیا باندې خوند یخلینو زمانه شي ګومان چې په کتاب کې دغه دل <سؤال> واستلونه دومره خوند اخلي ځینو شاعرانو سره چې زما خبرې کوي چې هغه وایي چې ټولنې زورو سنوي شاعري نه پر خوند کړی د دوی په ما د دوی په ټکو او وایي چې هغه سه شاعري نه ده چې یو روایت استاد یو ګوري او به تر هغه ورسټ خبره کوي هر څوک لځانه چې هرڅه ویل کله هغه په ټولنیزو رسنیو باندې ور کوي په ټک ټاک ور کوي نو ډیر داسې شاعران دي چې هغه وايي په ټولنیزو رسنیو چې کومه شاعری کړي یا اکثره د پیغلی اوزوانو چې ووس کوي وایي د هغه هغه معیار نه دی چې کوم بای او او پکار وايي د شاعری معیار چې دینو دا کدا کم وخنم دلته پورتو ادب چي دا يا پورتو شاعري چي دا كدا نصاب تر مخه د امیر کورړنه شروع کیږي يا كدا ديوان تر مخه د مرزا خان انصاري نه شروع کیږي مولا ارزاني خشقينه شروع کیږي نو په هر دور کې خ... ماياري شاعري او يا غير ماياري شاعري چې دغه موجوده و خو چې کومه شاعري خپل وجود برقرر ساتي او تر دې دماغا ژوندۍ پاتې کیږي نو هغه به معیاري شاعري وي ځکه چې معیاري شاعري ځان په خپل ژوندۍ ساتي تر څو پوری چې د سوشل میډیا خبره ده یا د ټیک ټاک ده فیسبوک ده یوټیوب ده نو دی یو پلیټ فارم ورکړلې شاعرانو ته د خپل اظهار لپاره خلق او تخپل غږ رسول لپاره که په افغانستان کې څوک شعر وایي نو دا دلته مطرح راسي که مونږ دلته په خيبر پختونخوا کې څوک شاعري کوي افغانستان ته راسي بلکې د نړۍ هر ګوډ ګوډ ترسي خو معیار چي دینو یا ماياري دا یا غیر ماياري دا نو دا خو په هر دور کې څنګه چې پاتاسو ته وایي چې شتنه ودو سوشل میډیا چې کم کردار دي نو هغه خپل کردار لوبوي په دې کې خوشاير مخه ترازي او بدم رازي اوس چې دا نو د معاشري په چې کم اوریدون کې دي کم لستون کې د پېمانه دفاع ساتي چې کم مخالکو ذہنیت سمرده دا غي په سمرده او کم شير طرف ته چې دین او توجه ورکي او هغه ترند کیږي غا وائرل کیږي نو دا خو په خلکو باندې دا او نو را دا, دا چې چی... زما خیال لکه سوشل میډیا خپل خکیردار لوبوی چې هر چاته دغه پلیټ فارم ورکوي نور د خو وبد شاعري ماته اوسته وي چې دا په هر دور کې د وخ معیاري شاعري ته چي دا نو دا ژوندۍ پاتې کیږي خپل وجود برقراره ساتي چې کوم دغه وخت په وخت پزې پا وخ پا پاتې کیږي او خپل د ادبي غونډو په حق لکرا ته وایس دا چې په دبي غونډو کې جوړون کوي په پېښور او شاه فاسمو کې ادبي د ځوانانو ادبي غونډې کېږي کنه د د دینه مخکې چې زپه پېښور کوه هنتون کې ومنو په هنتون ادبی ستوري کې اجلاس پکې دوه پغې کې بناسته کېده د دې سارا زمونږ کما پدیر کې لوري پښتو د بيټولنه د التوم ناسته کې یو التناجی مونږ کم بنیا دي زکړي د حالته پیډي دي بلداري چې چرته کتاب چاپ کیږي ادارې مخکته نه کېږي نو هغه پروګرامونو ته زوړه زو حالته مختلف شاعرانو سره لیدل کتل کېږي دا غې نزدکړه کې او وڅ د ورچې دینو فهل حال خوچ دینو مادي دنیا دی طرفه راغلي نو وخت اغه سي نه ملاويږي چې ادبي پروګرامونه ته وخت ورکړی شو او په مشرانو شاعرانو کې لچاتخه متاثریا ستیاک داسې شاعر دي دی چې هغه ډېر لولې یا تاسو ډېر مونږ خو د سوکو ری چې د نصاب خبرونه خوشاله نصاب کې لوسته وي رحمان بابا هم په نصاب کې لوسته دي داغه سی کلاسیک چکم کاظم خان شهدا علی خان مرزا خان انصاری دامل لستی په نصاب کې او دغه سره په جدید شاعرې کې چې دینو غنی خان حمزا بابا او اشرف مفتو نو دغه شاعرانو چې د کم په نصاب کې موجود دی غمل لستی او متاثر خو چې دینو هغه چې کم ښه شعر وکد هر چا وی کاغه د مشر شاعر وی د مشهور شاعر وی کنا دا کشر شاعر به خو شاعری مې متاثر کړي او خ شاعری مې متاثر کوینه په دې وخت کې هم ممتاز اورغزای چې دی یا خان زمان کا کړل دی یا درويش دوراني دی پیر محمد کاروان دی ډېر د شي شاعران دي چې هغه په دې دور کې زمونږه پاره ډېره خ شاعری کوي هغه مې متاثر کړي هغه سره مونږ نور زدکړه کو نور خیالات او نور ا په هغه ټیډنه زما میوزین ته راځي او په خیره کې چې مستاس یو تازه کلام مزمل کتل کو سره شریکې مړانم دی ا دو درې شیرونه به وې ما بیا به یو غزل وې ما چې پشتکور کې بیکور شي اسکر در پدرشي پشتکور کې بیکور شي اسکر در پدرشي چې لږ زما د خاورې د خوارانو نه خبر شي اها زماد جنځپلقام هزار دی درپسیشي کاواک شې لیونې شي په دې تور غرونو سر شي او کابل استاد امن د سورني आवाज دی راشي کابل استاد امن د سورني आवाज دی راشي باګرام ته د بیرته د سندرو په خبر شي مننه او د غزل سو شیرونه چې وطن به د سقوط د احاتې نراوزی وطن وطن و وطن بد سقط د احاتین راوزی کابل بد جاهل د ولقین راوزی نظر میلې ونی ستا په سهرہ باندې پریوزی نظر میلې ونی ستا په سهرہ باندې پریوزی خیالونه مې د بل ملحله ن راوزی حاضر او رازا ما د پرست ژوند ل دی ډډین ګورو رازا مده پرست ژوند لدی ډډی نګور وس پوګمای بلک سات کې پر دینه راوزی او نړی به په خلاکی د ژوندون اسباب پیدا کړی نړی به په خلاکی د ژوندون اسباب پیدا کړی مولا چې د پینسي د مسلین راوزی او اذان کیږي د خدای مخه تخپل هلیګدمه اذان کیږي د خدای مخه تخپل هلیګدمه د چا نامه مې سم دستي د خلین راوزی او دتلو سره د مات يم تطوس مکو چی سمرا دتلو سره د مات يم تطوس مکو چی سمرا فریاد مې دی یوي یوي خولین راوزی او د ميني او احساس فریکوئنسی زور لري یا سره د ميني او احساس فریکوئنسی زور لري یا سره د غت سره مې سم د تنبین راوزی